څومره چې ستانه به حامان جوړېده څومره چې ستانه به حامان جوړېده دومره زما درته ایمان جوړېده څومره چې ستانه به حامان جوړېده دومره زما درته ایمان جوړېده چې یوسف مخې مې دیره کړل پکې زما د زړه نه به کنعان جوړېده چې یوسف مخې مې دیره کړل پکې زما د زړه نه به کنعان جوړېده خدای زده چې شونډې د پان جوړې وې که نه د شونډو نه یې پان جوړېده خدای زده چې شونډې د پان جوړې وې که نه د شونډو نه یې پان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده ما به د یرې ګوتې نه ور وړلې په ننګو به یې نشان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچوو زما به خامخا خفګان جوړېده چې د بل په اوږه لاس اچوو زما به خامخا خفګان جوړېده دې فرشتې انسان ته سپک کتلي دې فرشتې نه به شیطان جوړېده دې فرشتې انسان ته سپک کتلي دې فرشتې نه به شیطان جوړېده چې مې د ځان نه څومره لرې ساته هغه سړی مې دومره ځان جوړېده چې مې د ځان نه څومره لرې ساته هغه سړی مې دومره ځان جوړېده سجاده روغه یې په وخو نه شوه سجاده دې نه به نقصان جوړېده او دا څو شعرونه دي جي چې د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه زما یقین دی دا ضله هم پښتونخوا کې راځي زما یقین دی دا ضله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه زما یقین دی دا ضله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه راځه راځه چې د بړ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه راځه راځه چې د بل منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه او جي ما ستا د تګ نه پس چېرته خندلي نه دي او جي د دې خبرې کېږي به څه کال د پاسه او زه پې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادوتی له نامه ګل که د رومال د پاسه سجادوتی له نامه ګل که د رومال د پاسه او صدر صاحب څو شعرونه دي تاسو ته ډالۍ چې ښکلیا ښکاري د مرۍ کې اوبه ښکلیا ښکاري د مرۍ کې اوبه لکه د کانچ په سراهۍ کې اوبه ستاسو بیړۍ خو په اوبو کې ګرځي زمونږ ګرځي په بیړۍ کې اوبه ستاسو بیړۍ خو په اوبو کې ګرځي زمونږ ګرځي په بیړۍ کې اوبه او شعر د بابا که ستا له فلسفې ووتم بابا که ستا له فلسفې ووتم ورله به اوسکم ککرۍ کې اوبه بابا که ستا له فلسفې ووتم ورله به اوسکم ککرۍ کې اوبه او شعر دی چې د هغې سترګو کې هم اوښکې رالې مدیري صاحب د هغې سترګو کې هم اوښکې رالې ملګرو شته دي په سپوږمۍ کې اوبه د هغې سترګو کې هم اوښکې رالې ملګرو شته دي په سپوږمۍ کې اوبه د فرات خېټه د اوبو ډکه وه د فرات خېټه د اوبو ډکه وه حسین له نه وي په پیالۍ کې اوبه د فرات خېټه د اوبو ډکه وه حسین له نه وي په پیالۍ کې اوبه داسې وریږي مې د سترګو اوښکې څنګه چې وریږي په جړۍ کې اوبه داسې وریږي مې د سترګو اوښکې څنګه چې وریږي په جړۍ کې اوبه حاجرې ښه ده چې زمزم دې ووې ګینې خورې به وې نړۍ کې اوبه او سجاده دومره ضروري ده مینه څنګه چې دي په زندګۍ کې اوبه او دا ورکوټې نه زمګوټې دی چې د کوره ووتلم کار له تلمه حسب معمول دی لیونټارې جینې د خپل کاله د وره په رو کې کتل زما لیدو سره یې ور پرانسته او په غرضي نیت یې مرۍ تازه کړه زما لیدو سره یې ور پرانسته او په غرضي نیت یې مرۍ تازه کړه ما ځان شپېلې کو چابک پې تېر شوم خدای خبر څه ځان سره وګورېدا بیا یې د تور کاکا ماشوم بچي ته داسې اواز وکړو ګلمیره راشه تا له مې ښکلی کانکاوک نیولی
کانکوک ستا شو خو یو کار خو وکړه دا د بجلۍ بل واخله کلک ونیسه هغه روان هلک ته یې وښایه لږ چې د مالک دا ګاونډی دی وایي چې په دې بل باندې نظر واچوه چې بل کې کله اخیري تاریخ دی ماشوم د لسو کانکوک په لالچ څه په ټوپونو زما خواله راغې او چوړل شوې بل یې لاس کې راکړ او په وړکو کې داسې ووې چې په دې بل باندې نظر واچوه چې بل کې کله اخیري تاریخ دی ما چې بل پرانسته ومې کاته دې لیونۍ جینۍ د بل د پاسه د پښتو دا ټپه لیکلې وه چې ړنده کڼه در پسې ګرځم په لاس به راشې بچو خوښه به دې شمه په لاس به راشې بچو خوښه به دې شمه صدر صاحب مهرباني صدر صاحب سر صاحب مهرباني او د کار یو څیز طرف ته راځم خو صدر صاحب موجود نه و ما صدر صاحب د اجازت نه بغیر دغه ټم پیش کو نه دغه مخامخ خور مې ناسته ده او دی بی بي یو داسې فرمایش مونږ ته کړی چې دې فرمایش کې د انکار گنجایش ماته نه ښکاري که ستا رضا وي نو زه به دا دې ملګرو ته پیش کړم ای ملګرو صدر صاحب نه مې اجازت واخیسته او دا دی بی بي دې خور ته هم ډالې او تاسو ټولو وروڼو ته ډالې خو دې دپاره لږه سنجیدګي ضروري ده زه یو ناشنا ایټم تاسو ته پیش کوم او د دې ایټم باندې زه تاسو نه کینم ډاکټر صاحب زه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سلسله نسب شجره نسب نن تاسو ته په یادو باندې ویم هر چا ته په خپل پلار او په نیکه باندې فخر چې زه د پلانکین وسیم زما نیکه د پلاني زوی او دغه نیکه د پلاني زوی خو یې زما وروڼو د انسانیت بشریت د ټولو نه اعلی انسان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم شجره زه تاسو ته ویم چې په 10,000 کاله باندې محیط ته زمونږ د پیغمبر نوم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د محمد صلی الله علیه وسلم د پلار نوم عبدالله د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب د عبدالمطلب د پلار نوم هاشم د پلار نوم عبدالمناف د پلار نوم کسوی د پلار نوم کلاب د پلار نوم مرہ د پلار نوم کعب د پلار نوم لوی د پلار نوم غالب د پلار نوم فهر د پلار نوم مالک د پلار نوم نظر د پلار نوم کنانا د پلار نوم خزیمه د پلار نوم مدرکه د پلار نوم الیاس د پلار نوم مزر د پلار نوم نزار د پلار نوم معد د پلار نوم عدنان د پلار نوم عود د پلار نوم حمیسه د پلار نوم سلامان د پلار نوم اوس د پلار نوم بوز د پلار نوم قموال د پلار نوم ابی د پلار نوم عوام د پلار نوم ناشد د پلار نوم خزان د پلار نوم بلداس د پلار نوم یدلاف د پلار نوم طوابخ د پلار نوم جاهم د پلار نوم ناهش د پلار نوم ماهی د پلار نوم ایفی د پلار نوم ابکر د پلار نوم عبید د پلار نوم ادوا د پلار نوم حمدان د پلار نوم سنبر د پلار نوم یسربی د پلار نوم یحزن د پلار نوم یلحن د پلار نوم ارعوا د پلار نوم ایزی د پلار نوم زیشان د پلار نوم ایسر د پلار نوم اقناد د پلار نوم ایهام د پلار نوم مقصر د پلار نوم ناحس د پلار نوم زارخ د پلار نوم سمی د پلار نوم مزی د پلار نوم عوض د پلار نوم اعرام د پلار نوم کیدار د پلار نوم حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسماعیل د پلار نوم حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم د پلار نوم آزر د پلار نوم ناحور د پلار نوم سروج د پلار نوم راو د پلار نوم فائج د پلار نوم عابر د پلار نوم ارفخشاد د پلار نوم سام د پلار نوم نوح علیہ السلام نوح د پلار نوم لامک د پلار نوم متوشالخ د پلار نوم ادریس د پلار نوم یارد د پلار نوم ملحلئیل د پلار نوم قینان د پلار نوم آنوش د پلار نوم شیس او د شیس د پلار نوم حضرت آدم علیہ السلام